سلامونه او درنښت ګران لیدونکو. په دغه ویډیو کې درته موږ دغه عمره ډېر کمانډونه تشریح کوو. دا ټول کمانډونه د یو راوټر او د یو سویچ د سیکیور کولو لپاره کارول کیږي. موږ به کوشش وکړو چې څنګه تاسو طریقه در وښایو چې څنګه تاسو کولی شئ یو راوټر د بروټ فورس اټیک نه بچ کړئ. بروټ فورس څه خیال ته اټیک وي؟ دا داسې یو اټیک وي چې یو یوزر ډیفرنٹ کمبینیشن اف پاسورډ کاروي چې میبي یو خو به صحیح راوخیږي او یو به صحیح وي، زه به ډیوایس ته لاګین شم. نو د دې لپاره به موږ دا کمانډونه کاروو چې دغه بروټ فورس اټیک نه مخنیوی وکړو. ملګرو دا څومره کمانډونه چې دلته شته دا زیات دغه کمانډونه چې کوم دی دا د لاین وي ټي وای دپاره دي، یعنې د ټیل نیټ او د اس اس ایچ دپاره دي. دا د کنسول دپاره کار نه کوي ځکه سیسکو داسې فکر کوي چې یو شخص تاسو د راوټر او د سویچ تر کنسول پورته راورسېدو نو سکیورټي خو الریډي بریج ده، نو بیا څه کوي پرې؟ نو اکچولی دا د ټیل نیټ او اس اس ایچ دپاره دي چې دلته به زه اوس په یو خبرې وکړم. صحیح ده؟ راځو دې ته چې راوټر به څنګه سکیور کوو. ملګرو اول خو به سکیورټیز نه شروع کړو. ګوره که زه یو یوزر جوړوم لکه یوزر نیم جان او زه دې ته سیکرټ پاسورډ ورته ورکوم پیس، نو ګوره دا واغستو. حالان کې پیس څومره کوچنی پاسورډ دی چې صرف د 5 حروف نه جوړ دی. زه کوشش کوم چې اول دې خپل ډیوایس ته ووایم چې داسې یو پاسورډ له هیڅ چا مه اخله چې د دغو نه حروفونه کم دی. نو د هغې دپاره کمانډ دی security password minimum length کم از کم length باید څو وي کوېشن مارک کې دلته 14 اخلي زه وایم 8 چې د 8 نه length کم و بیا خو بیخي مه اخله. اوس بیا یوزر نیم جوړوم، یو یوزر جوړوم، یوزر نیم ګل سیکرټ دا ځل پاسورډ ورکوم پیس. ګورو چې څه وایي ماته وایي پاسورډ ټو شارټ must be at least 8 character 8 حروفه خو باید واوسي که نه، د دې نه چې کم وي دا زه نه اخلم. نو تاسو وکتل چې اول سکیورټي لپاره چې کوم پاسورډ موږ وکاروو هغه دا و چې منیمم لینت مو ورته زیات کړو. دویم څه کار کوو ملګرو؟ کله چې د راوټر او سویچ ته یو کس لاګین کیږي یوزر نیم او پاسورډ ورکوي، نو چې کله دا سکسس لاګین کیږي هم باید ماته لاګ راکړي، دا لاګ میسج باید ماته شو کړي، او که چیرې دا فیل کیږي هم نو باید ماته خو پته ولګي دا باید ماته لاګ راکړي. دا لاګ میسجونه بیا موږ کولی شو دلته بفر کې شو کو په کنسول یې ځان ته وښایو یا اس اس لاګ سرور ته ولېږو چې د باندې موږ مخکې کار کړی. اول به دا کار څنګه مو خوښه ده؟ د دې دپاره ملګرو تاسو دا ګورئ چې آیا دا کار شوی که نه. تاسو کمانډ دی شو لاګین، دا کمانډ شو لاګین. کله چې تاسو دا کمانډ وکاروئ ګورئ نو لاګین اول خو ډیلی نشته چې ډیلی څه ته وایي په دې موس خبرې کوو. نو کوایټ موډ اول د کوایټ موډ دپاره اکسس لیست هم نشته او راوټر چې دی ناټ انیبل واچ موډ ته نه دی تللی. صحیح شوه؟ په دې اوس خبرې کوو چې دا څه معنا لري. نو اول به زه راشم ورته به وایم چې لاګین اون فیلیر لاګ. کله چې یو شخص د ټیل نیټ او اس اس ایچ له لارې لاګین کېدو او یوزر نیم او پاسورډ یې صحیح ورنه کړل نو ماته لاګ راکړه چې ماته پته ولګي چې یو نفر دی او خواري کوي او نشي لاګین کېدی. بیا ورته لاګین اون سکسس لاګ دی بل کمانډ شو. وروره چې کله یو شخص په ټیل نیټ او اس اس ایچ باندې سکسسفل لاګین هم شي بیا هم ماته لاګ میسج راکړه. دا دوه کمانډ چې ما څنګه ایگزیکیوټ کړل نو ډیلی ټایم به بای ډیفالت 1 سیکنډ راغلی وي. تاسو اوس راشئ کمانډ وکاروئ شو لاګین چې دا به وروسته موږ چینجوو. ښه ډیلی لا اوسه پورې نه ده راغلی، وروسته چې بل کمانډ وکاروم بیا ډیلی 1 سیکنډ راځي. ګوره کوایټ موډ لا اوسه پورې نه دی انیبل شوی. اوس څه وایي آل سکسسفل لاګین از لاګډ. که څوک د ټیل نیټ او اس ایچ لارې لاګین کیږي او کامیاب راشي او لاګین شي تاسو ته به موږ لاګ درکوو او آل فیل لاګین هم لاګ شو. خو ګوره لا تر اوسه پورې د بل موډ ته نه یم تللی او راوټر کې ما واچ فور لاګین اټیک لا د اټیک دپاره مخنیوی نه دی شوی. اوس به زه یو کمانډ دا وکاروم، زه ورته وایم که چیرې یو شخص په 10 ثانیو کې 3 ځل غلط پاسورډ راکو نو بیا تاسو په موبایل کې هم دا کتلی وي ملګرو چې څو ځل غلط پاسورډ ورکوي بیا موبایل لاک کیږي. همدغه میتود زه هم وایم. زه ورته اوس وایم که چیرې یو شخص
په 100 ثانیو کې 3 ځله غلط پاسورډ درکو، راوټر پې د 15 دقیقو دپاره منټس، یعنی 15 دقیقو دپاره به دا راوټر بیا دا شخص نشي اکسس کولی. او دا خبره نو دغه کله چې یو شخص په 100 ثانیو کې 3 ځل غلط پاسورډ ورکړي نو راوټر به 15 منټو دپاره کوایټ موډ ته لاړ شي. آی تھنک سپیلنګ به داسې وي که نه، کوایټ خاموشه موډ ته به لاړ شي. یاد ساتئ ملګرو، کله چې دا راوټر کوایټ موډ ته لاړ شي دغه نفر به بیا د 15 دقیقو دپاره دا راوټر نشي اکسس کولی د ټلنټ او اس اس ایچ له لارې. یوه خبر د ځان سره یاداشت کړئ. دویمه، دا نفر څه چې په دې نیټورک کې هر څوک غواړي دا راوټر یا دا سویچ ټلنټ یا اس اس ایچ کې نه به یې شي اکسس کولی، ځکه راوټر کوایټ موډ ته تللی، ځان یې خاموشه کړی وي. 15 دقیقو دپاره هېڅ چاته اجازه نشته چې ما ته د ټلنټ او اس اس ایچ په ترو لاګین شي، ځکه خطر دی. خو د کنسول له لارې، کنسول هر وخت الاود دی ملګرو، کنسول هر وخت الاود دی، خو لاین وي ټي وای په دغه کوایټ موډ کې نه دی الاود. نو که هغه هر څوک وي چې یو نفر هم غلطي وکړي په ټول نیټورک باندې دا ډیوایس بیا څوک نشي ټلنټ او اس اس ایچ کولی. دا خبر ځان سره یاداشت کړئ ملګرو. ښه نو اوس به دې دپاره زه راځم او دا کار به کوم. څه به ورته وایم؟ کنفټي ورته وایم کمانډ داسې دی بلاک 4. کله یو شخص څونه وخت دپاره بلاک کا، زه به ورته وایم 100 ملګرو دا وخت په ثانیې کې دی. ښه 120 ثانیو دپاره یې بلاک کا، چې څو ځلې غلط اټمپټ وکړل 3 ځلې په څومره وخت کې، یاره چې په 30 ثانیو کې. ګوره د دې کمانډ دا معنا شوه که چیرې یو شخص 3 ځلې غلط پاسورډ ورکړو په 30 ثانیو کې دننه نو دا راوټر به بلاک موډ ته ځي د 120 ثانیو دپاره، چې دقه 120 ثانیو ته وایي کوایټ موډ. او په دې کوایټ موډ کې دا نفر هم دا کوم نفر چې دا مشکل جوړ کړی دا هم دا ډیوایس نشي ټلنټ کولی او اس اس ایچ کولی، او په دې نیټورک کې هېڅوک هم دا ډیوایس نشي ټلنټ کولی او اس اس ایچ کولی، ځکه په کوایټ موډ کې راوټر او سویچ چاته د ټلنټ او اس اس ایچ جواب نه ورکوي، خو کنسول الاود دی، ځکه ما ته چې کنسول د دې خبر نه استثنا مستثنی دی. اوس به راشم ډیلی به 1 ثانیه اخیستل شوی. ګوره کمانډ وکاروه شو لاګین، وګوره ډیفالټ ډیلی 1 ثانیه شو. دا 1 ثانیه څه نه درته تشریح کوم، مه ورخطا کېږئ. دا دوه خو مې ته ویلي چې دا کوه. اوس دلته څه وایي؟ راوټر انیبل ټو واچ فور لاګین اټیک. اوس به د اټیکونو مخنیوی کېږي. اوس څه وایي؟ if more than 3 login failure occur in 30 second or less، که په 30 ثانیو کې 3 ځل او یا له 3 نه په 30 ثانیو کې 3 ځل غلط پاسورډ ورکړل شو، زه به د 120 ثانیو دپاره بیا کوایټ موډ ته ځم، او په دې وخت کې هېڅوک هم نشي لاګین کېدلی، هېڅوک. پوهېږئ که نه؟ او دلته دا نور معلومات دي چې راوټر پریزنټلی په نارمل موډ کې دی. ته خو فکر شته ملګرو اوس نارمل موډ کې دی. زه به وروسته اوس غلطي کوم، یو 3 ځل به غلط پاسورډ ورکوم، تاسو به وګورئ چې دا به کوایټ موډ ته ځي، او د دې کوایټ موډ به څومره وخت وي؟ پوره 120 ثانیې، ځکه چې ما ورته ویلي دي چې 3 ځله غلط پاسورډ چاته ورکړو په 30 ثانیو کې 120 منټو دپاره به کوایټ موډ ته لاړ شي، هېڅوک به تا نشي اکسس کولی. سیټ اپ دی تھرو لاین وي ټي وای ټلنټ او اس اس ایچ. وګورئ فلحال په نارمل موډ کې دی. زه دا همدلته پرېږدم. اوس راځم د سی ام ډي له لارې به ټلنټ وکړم. دا ډیوایس چې کوم دی دا به زه ټلنټ کوم، دا راوټر مې. نو زه به راشم او دلته به کمانډ وکاروم ټلنټ 20.0.0.1 دا یې پی ایډرس دی. مانه به یوزر نیم وغواړي، زه به یوزر نیم ورکم ورته خان ما تیار جوړ کړی، پاسورډ به ورکم پیس. ګوره دا صحیح سکسسفل لاګین شو، دا ټلنټ دی که نه؟ ګورئ دلته راشي دی به اوس ماته لاګ جنریټ کړی. ګوره لاګ ته وګورئ څه وایي؟ سیکیورټي لاګین 5 لاګین سکسس. یو نفر لاګین شو. څوک؟ خان یوزر چې آی پی ایډرس یې دی 20.0.0.2 دا لاګین شو. فکر خو مو شته که نه؟ نو دا شخص لاګین شو. نو ګوره دا هغه میسیج دا کار وکړو چې ما ورته ویل کړي چې کله څوک لاګین چې څوک سکسسفل لاګین کېدو نو ما ته بیا مې لاګ راکوه. اوس به زه وځم او غلطي به وکړي، صحیح ده، نفر به غلطي وکړي. دا ځل به یوزر نیم ورکړي د نمونې په ډول چې امید یوزر یم، پاسورډ به ورته یو بل څیز ورکړي. ګوره غلط پاسورډ شو. چې کله پاسورډ غلط شو دلته به اوس ګوره دلته راغلی څه به وایي؟ سیکیورټي
لاګین فور لاګین فیل د امید په نامه یو یوزر دی پیټرسي د 22 دا کوشش کوي چې لاګین شي ګوره بیډ یوزر په دغه ټیم باندې ملګرو دې لپاره لار دپاره به ستاسو به ډیټ اینډ ټایم برابر وي چې صحیح لاګ درکړي نو ګورې دواړه کمانډونو کار وکړو که یو څوک په ټلنټ باندې لاګین کیږي او لاګین نه هم شي ماته به لاګ راکوي او که چیرې لاګین هم شي ماته به سکسسفل لاګین شي هم ماته به لاګ راکوي تاسو اوس راشئ یو بل کمانډ وکاروئ هغه دا دی شو لاګین فیلیر دا د هغې نه هم خوندور کمانډ دی تا ته ښایي چې چا کوشش کړی دی او ناکامه شوی وي امید په 22 423 باندې په دغه ټیم باندې کوشش کړی خو ناکامه شوی دی فکر مو شته که نه اوس به زه راشم او 3 ځل به غلط پاسورډ ورکړم چې دا څه کوایټ موډ ته لاړ شي ګوره شو لاګین تاسو اوس وګورئ چې په نارمل موډ کې دی ګوره راوټر په نارمل موډ کې دی هیڅ خبره نشته خو زه به اوس راشم او دا به کوایټ موډ ته بوځم دې لپاره به زه 3 ځل غلط پاسورډ ورکوم په 30 ثانیو کې نو زه به راشم یو یوزر ورکوم جے پاسورډ غلط ورکوم یو ځل بل ورکوم کې پاسورډ غلط ورکوم ام پاسورډ غلط ورکوم ګورئ چې کنیکشن لاست اوس به زه راشم ګورئ اوس ټیلنټ بند شو اوس ګوره could not open connection to the host on 423 نه کنیکټ کیږي اوس دلته راځم چې ولې ګورئ اول خو دا وګورئ چې کوم غلطۍ دا دونه میسجونه دي چې په خاطر دي دا دې په خاطر دي ګوره وایي جے یوزر رالی خو ناکام شو ګوره لاګین فیل شو کې هم ناکام شو ام هم ناکام شو بیا دلته راته څه وایي دې کې وګورئ چې دې کې ته څه لیکلي access denied شو اوس راشي تاسو اول شو لاګین فیلیر وګورئ دا درې وروسته چې جے کې ام دا کسان وایي ناکامه شوي اوس تاسو راشي شو لاګین کمانډ وکاروئ شو لاګین ګورئ راوټر به اوس په کوم موډ کې راوټر دلته وګورئ راوټر پریزنټلی ان کوایټ موډ لا په کوایټ موډ کې دی ځکه 3 ځل غلط پاسورډ یو شخص ورکړی دی او راوټر یو سل شل ثانیو دپاره کوایټ موډ ته تللی ګوره اوس څه وایي ویل ریماین ان کوایټ موډ شپېته ثانیې به نور هم راوټر په کوایټ موډ کې وي او چې کله راوټر په کوایټ موډ کې وي ډیناینګ لاګین فرام آل سورسز هر شخص چې د لاین وی ټي وای ټیلنټ او اس اس ایچ له لارې د ډیوایس اکسس کوي نه به یې شي اکسس کولی ګوره دا وخت به ورو ورو سره کمیږي دا ځل به څو شوی 9 ثانیې اوس که زه راشم اوس هم ټیلنټ نشم کولی ټیلنټ بند دی او دا ټیلنټ به په هر چا بند وي دا ډېره جالبه خبره ده ځان سره یاداشت کوئ چې کله یو ډیوایس کوایټ موډ ته لاړې نو اوس هم پکې 14 ثانیې بند لا پاتې دي اوس هم ګوره ټیلنټ نشي کولی چې کله کوایټ موډ ته ونه وځي که نه نو دا به همداسې وي ګوره 6 ثانیې پاتې ګوره راوټر پریزنټلی ان کوایټ موډ لا په کوایټ موډ کې دی لا اوس هم په کوایټ موډ کې دی اوس را به راته څه ولیکي ګورئ چې راته ولیکل چې راوټر پریزنټلی ان نارمل موډ بیرته نارمل موډ ته راوګرځي مشکل نشته نو ته اوس راشه اوس ټیلنټ وکړه د الله په حکم سره ټیلنټ به اوس کېږي تاسو څه زده کړل چې تاسو ورته بروټ فورس اټیک دپاره مخنیوي دپاره دا ویلی شئ چې وروره په 6 ثانیو کې که چا 3 ځل غلط پاسورډ درکړو او دا تاسو هر څه دا وختونه به ورته ملګرو په ثانیې کې ښیي نو د 15 دقیقو دپاره ته کوایټ موډ ته لاړ شه دا خبر ځان سره یاداشت کوئ کله چې راوټر په کوایټ موډ کې وي دا یوزر هم او نو ټول یوزران هم راوټر نشي اکسس کولی ځکه په کوایټ موډ کې راوټر چې کوم دی ټیلنټ او اس اس ایچ ته اجازه نه ورکوي مګر لاین کنسول ته اجازه ورکوي دا خبره خو مو زده کړه که نه چې دا خبره مو زده کړه نو کمانډونه هم خیر ورسره لږ زده کوئ بل خوندور کمانډ شو لاګین خو مو زده کړو اوس به شو لاګین فیلیر کمانډ وګورئ چې تاسو څوک کومو کسانو چې غلطي کړې ده پاسورډ یې ورکړی یوزر نیم پاسورډ ته غلط شوی تا ته دلته ښایي تا ته پته لګېږي چې هر یو نفر دی او خواري کوي کله یو پاسورډ ورکوي کله بل وایي چې د ماهر استاد په دا یو پیس پاسورډ دی کله پیس 1 نه وي 2 نه وي کله پیس @ نو داسې خواري کوي تا ته معلومیږي صحیح شوه دغه بل کمانډ چې ما تاسو ته ویل چې شو لاګین دی ګوره دلته دا ډیلی څه معنی ده 1 ثانیه دا معنی لري چې کله یو نفر یو ځل پاسورډ غلط کو دویم ځل پاسورډ ورکولو پر مهال به څومره ډیلی ورکړم ګوره ا ډیفالت لاګین ډیلی اف 1 سیکنډ از اپلایډ دغه ډیفالت وي که نه چې تاسو بلاک کمانډ وکاروئ بیا دا راځي نو تاسو ولیکئ چې لاګین ډیلی دا 10 ثانیو پورې آی تھنک ورکوي چې تاسو کولی شئ چې دا 3 ثانیې کوي نو که بیا یو نفر
یو پاسورډ غلط ورکړي نو 3 ثانیې وروسته ورته دویم ځل دپاره اجازه ورکوي. ګوره تاسو شو لاګین کوئ دلته به اوس 3 ثانیې دا به داسې لکه ګورئ دا اکسس شو پاسورډ غلط شو ګوره 1 2 3 چې 3 ثانیې کله وشوي پوه شوئ نو په دې ترتیب هم تاسو پوه شوئ. نو دا ګوره ډېر خوندور او مفید کمانډونه دي لږ سره ورته دي دلته تاسو دا کمانډونه داسې یاداشت کړئ دا سیم ولیکئ. اوس یو بل کمانډ دی په دې چې پوه شوئ اوس به راشو دغه بل کمانډ ته چې تاسو وګورئ دا څه معنی لري شو لاګین. ګوره دا خو ډیلی شوه چې یو پاسورډ یې ورکړو د بل او غلط شو بل پاسورډ په وخت کې به څومره وخت راځي دا خو معنا چې څوک سکسسفل لاګین کېدو هم لاګ راکوه او چې پیل کېدو هم لاګ راکوه. دا خو مې بلاک کړی دی چې 30 ثانیو کې چا 3 ځل غلط پاسورډ درکړو 120 ثانیو لپاره کوایټ موډ ته لاړ شه او په دې کې کوایټ موډ ښایي او دلته درته وایي چې ټوټل څومره لاګین شوي 15 فیلیر شوي دا درته ښایي. ښه اوس دا کوایټ موډ اکسس لیست څه معنا دا ډېر جالب څیز دی دې ته پام وکړئ. اوس ګورئ صحیح مو پوه کوم ښه ملګرو ما ورته ویل چې کله 20 ثانیو کې 3 ځل چا غلط پاسورډ ورکړو نو راوټر به کوم موډ ته ځي کوایټ موډ کې. په کوایټ موډ کې دا راوټر هیڅ څوک هم نشي اکسس کولی دا خو راسره منئ که نه هیڅ څوک هم د ټیلنټ او اس اس له لارې نشي اکسس کولی مګر د کنسول له لارې اجازه شته. صحیح شوه خو ته اوس وایي چې دلته یو اډمین دی دلته موږ سره یو اډمین دی چې آی پی اډرس یې دی زموږ په دغه کې د نمونې په ډول آی پی اډرس یې دی 20.0.0.3 دا آی پی اډرس دی. ته وایي چې کنسول ته څوک ورځي ځکه کنسول ته چې ورځي خو د ډیوایس تر بیخه به ځان ورسوي تر خوا او شا پورې که نه هلته به کنسول ته خلک ورځي. ته وایي چې کله دا راوټر په کوایټ موډ کې وي نو په ټول نیټورک باندې بند وي هېڅوک یې نشي اکسس کولی یو استثنا ته راوستی شي یو ایکسپشن ورکولی شي ورته وایي دې ډیوایس ته چې کله ته په کوایټ موډ کې هم وي بیا هم یو نفر د دې ته اجازه ورکړه چې نوم چې دا آی پی اډرس دی دا د څه لپاره کول کېږي ګوره allow only trusted IP to log in during quiet mode. ګوره کوایټ موډ کې هیڅ څوک هم نشي لاګ ان کېدلی مخکې مې ویله اوس ویو که ته کوایټ اکسس لیست ولګوې بیا کوې چې دا به څنګه کوې دا به داسې کوي. د دې لپاره خو به اول یو اکسس لیست جوړوي کې ورته نفر ښایي لکه اکسس لیست 10 پرمیټ کرا سره یو نفر د آی پی اډرس دی 20.0.0.3 د آی پی اډرس اوس به راشي وبلیکي لاګین پسې کمانډ وکاروه لاګین کمانډ مې له ذهنه ووتو یاره لاګین کوایټ موډ بیا اکسس کلاس کمانډ دی صحیح شوه لاګین اول به اکسس لیست کې ورته آی پی اډرس وښیي کوایټ موډ دلته به ورته ولیکي اکسس لیست او کوم اکسس لیست ما اکسس لیست ته نوم څه شی ورکړی 10 اوس ورته ما څه وویله بره مې اکسس لیست جوړ کړو هغې کې مې ورته ویل چې 23 دلته مې ورته ویل چې لاګین کوایټ موډ اکسس کلاس 10 ورته مې وویله ګوره صاحبه زه به تاسو بیخي سمپل کوم لاګین کمانډ وکاروم ګوره ما ورته وویل چې کله یو نفر 3 ځلې غلط پاسورډ په 30 ثانیو کې درکړو ته به 120 ثانیو لپاره کوایټ موډ ته لاړ شي او ته چې کله کوایټ موډ ته لاړ شي تا به هیڅوک هم نشي اکسس کولی خو خیر یو اډمین شته او هغه مې تا ته ډیفاین کړی دی نو خیر دی که ته کوایټ موډ کې هم وي بیا هم دې نفر ته اجازه ورکوه نو زه ورته وایم چې کوایټ موډ اکسس کلاس 10 از اپلاید دا واخله او په دې 10 هلته دغه کې ACL کې موډ ته بیا 23 ښودلی معنا کوایټ موډ کې به هېڅوک دا ډیوایس نشي اکسس کولی خو دا ډیوایس به اکسس کولی شي. نو دا یو څه خوندور کمانډونه مو را برابر کړي د سکیورټي په خاطر چې شاید ستاسو خوښ شوي یاست نو ځان سره یاداشت کړئ او ویې لیکئ.